سحر وقتی فنوہار کی او دنوہار حالات. السلام علیکم کتون کو تاسو کته شهدا غو وړو کې غونډه جمعه ته کې هم دي نورم را تداسي او یو کلی آبادی ښکاری په نظر راځي چې دغه سیلاب بالکل هغې ته ور رسېدلې دی. ای کې دن نه چې کم دی نو اوبه ورغلي دي. دی کې چې کم مطلب دن نه سامانونه وي فرنیچر وي او څومره چې هم دی کې دن نه قیمتي ارسې دي هغه به بالکل نقصان باعث ګرځېدلې وي. دی کې چې کم دی نو دا اونې بوټي دي ښکلې ښایسته مزیدار دا ټولې والې دي. اصل شی چې کم دی د انسان سر بچ کول دي. نو انشاءالله چې د انتظامی طرف خواوی ته حکم دی خو چونکه نوهار د سیمې دا یو رپورٹ ماته ملو شو چې دلته بالکل سغټ حکومت د سیړه بالکل سه هیلپ نه دی شوی نه د وزیر اعلی صاحب د سیړه نه دلته د ایم این ایم پی اے صاحب د سیړه. نو ډیر په افسوس سره دا ویل کیږي دلته خو چې کم دی زمونږ او سابقه وزیر اعلی صاحب هم د نوهار د سیمې موجوده چې کم دی د سواد صاحب د چونکه په خپل علاقه کې و مصروفي الته هم سندري کړي دلته زمين چې کم دی ایم پی اے صاحب هم د تبزما سمره خیال دي د مسلم لیگ دي. نو په کار خو دي چې ارځي وي او خو دي د خپل علاقې د پارسن اسو کی زکه چې دی وخت زمين د خلک په کار رانی شي نو بیا به زمين به کله په کار راځي. د افسوس خبره ده دغه خلک زیات تر پریشان هم په نظر راځي. نو الله دې کی چې دغه مسله الله په خلکو دغه وبو په جسمکه کې جذب شي بس اونو خلک چې کم دی د متاثرین په نظر راځي. نو الله رب العزت دا خیر فیصلی وکړي. ډیر مهرباني.